बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ग्रान कतुन को प्रोग्राम जुर्म सजा सरा जीम जियाउल्ला। पाकिस्तान की पद्वजरा लसम काल की सर्वे शबिवा और ददगा सर्वे मुताबिक तकरीबन द पाकिस्तान उवश पे तलाका खलक द नशे आदि मतलब चागा मंशियात इस्तेमाल दा द पाकिस्तान तकरीबन शपक फीसदा आबादी जुड़ेगी। हुकमगो गुरु द्वजरा दियार लसम नपस उस हम ददी के सुनु सेवा शिवी दी औपदी की औरस पोरस बांधी ज्यातवा ले राजी। नन प्रोग्राम के बाद खबर को दयोदासी स्मगलर कम ची दगा द जुर्मुन दी दुनिया तरालो हागा खेत शो आगा दगा द खेत सजा हम तेरा दोबारा रू व तो उस हागा द दगा जुर्मुन दुनिया ना वतल वाड़ी खुबिया हम नशी वतले। ननी प्रोग्राम के बाद द उबैद खबर को ची दगा उबैद द जुर्मुन दी दुनिया ता संगा रालो आगा संगा दगा मनशियात शुरोकड़ आगा वली मजबूर शो चागा द मनशियात तो स्मगलिंग शुरोकड़ पदे बखबर को दी फील तदस रागम ची जुमुन कलम मुरके वफात शो माँ बपा लेस के सेल में नहीं खोला। जब दल तो दुकानदारान माली गर्जे तो माँ बदी ने लेस आर्डर रागस्तो पदे टाइम के यो जीने रहा का सौदा मो दे वागस्ता दे अलग सा रेडर जा लग क्लोज गप शप लगोलो चागल आड़ा दालक मा तो हुई चेहरा कदी दी जीने नंबर तो वार नो जे ताले दर कोलेशन मारते जे जब जीने नंबर माल सकूम आ टाइम जमा वादशे हो जमा यो जुएम मारते चेहरा दी जी नकूम नकोन तम लग माँ सेट तसाता जैसे ब्याह लाड़म द जीने रागा खुदेशता माँ दे तो लगा न दस ख नज़र माँ लिख ती लिया बद नज़र और न माँ दे सर से खबर कर दी जी ने पखपल मान लगा नंबर मुआगस्तो मुँह भयो बल सर गप शप लगो लो दे पुरे चे लगा जुमूंगा निका ओशवा निका दस ओश वे दी लगा दी जी ने माँ तो ये चेहरा तो जमा प्लार न जमा लगा रिश्ता उवाड़ा माँ कदम मजाक की मार तेरा कदा प्लार नंबर दे माले वालिद से नंबर रखो मैं प्लार तका लो मैं कही दिशा गप शप लगे मैं प्लार तका लो को प्लार माँ तो ये चेहरा माँ तो टोला खबर है दी दूर करे दा تاسو د سکارو کې چار سدې ته تراشه زه چار سدې ته ورغم زه د دې پلار سره کې نستم غب شپ مولا ګولو چې مال توس کله پوج رکی او بلدا چې دی ماته لکه دوول چې رستا والد سیب دی لکه ولې لکه رشتې له ندی راغلی مارته چې زما والد سیب لکه مانه ناراضه ده ما ته ټیک ته وسه خبر نه بس زما سونه کم اغبارات او دغه چو دا ټول لکه زموم دی مرګرو دا تنظیم برابر کو مالا مونگا لاڈو آگل تا مونگا جنے را وادا کا جنے مرا بیستا خیر با ٹیم تیرے دو یو میاش دو تیرہ شوا چی ما با کل را جنے دل تا لکا خپل مورو پلار کر کل را بیستا دا یہ زما کم اسخر گنے چی وچار سا دیتا دی جنے ما یو زل دو زل دا ما پا میران گاڑی ٹیکسی کی بوت لدے ما تا پلا را ویل چیارا دسی کار دے پوشی زمون فیملی دیرا تکڑا فیملی و تولو سر گاڑی دی غڑا تا پدے گاڑی کی لکا ما مرا والا مارتے زا سو کم ما تی جی مالا دا رین نا چرتا خشان تے گاڑی دا غا کا چی مونگا ورگی گرزو را گرزو مارتے چ رینٹ کار والا پیسے ڈیرے جاتے واڑی ماتی جی تدا رینٹ خیر دے فکر مکاو تا گاڑے رچا پترو مالے را واخلا چے بس منگا زورا زو میں ٹھیک تھا خیر زلاڑم ز مرگرو پچو گر ز مارے سکول مرگری او ٹیپو لکا کم داغن نیک نیم چے داغ ٹیپو دے خپل نام داغ موبید دا او بل یو مرگرے میو واصل یو ور کیو داغ کے دلتا جنگی مالے کے پریس کار کی دکان دے فائق نامے دا نو ما دی الک تو ول دالک دا زیر شار انتکار والا چری دی سر بل کر دی مخ کے کانٹیکٹ کو دی بتنا گاڑی بوتل را وست ار انتکار والا بل خبر ہونا کاوی چرا ورک گاڑے لگا دی ٹیپول ٹیپول گاڑے ورکو گاڑی ٹیپو مال را کو آغا جن بد سلسلہ بیا روان شو یو دو میاشت لک مونگ پرین مالی گاڑی چلو دا ی چکل دی پیسے ما پسے جمع شو نو موم دی خج تما ویل مارتے چرا سی حساب دیتا خو ماتے چ زب منتھلی بزتا لرن در کو ما بو ورکے دا دو م میاشت رینٹ والا ما پسے کالونا کی آغا لک پسے کالونا کی الگ ما پسے کالونا کی تنگئی ماتے چ اللہ دے خیر کی زب خپل خورتو وے گیرزن پار کی مونگ ناسو آغا زے کی خورتو مونگ دا خبرو ک سبا نامت د دی مشرق خور آئے تو مونگا خبر ہو کہ ماتو چہرہ دس کار دے جب اخبل مینیجر سے ابتو ہوئے دے ماتو جی پشا پوس کے مینیجر ہی کوما غلط کا نا سیل مینی کوما مارتے جی ٹھیک تھا نا ماتو تما سر اس لاٹ شا ما سر ما کا رین گارڈ ہو ہونڈر بون زور سر لاڑم دے ضلع کا غیر تواڑولم باغ ماخا ماخا میں ٹیم ہوں ما دے تم ویل چہرہ داخلہ کے علاقہ غیر دتا ہوئے حیدر آباد کے پاتی کی ماتو چہرہ یو کور دل تم دے مارتے ٹھیک تھا تما پیسو تاجت والا تما بیزتی کے دم زور سره لاړم اغل ته کورته کچا کور شاته یو نیر دی خونګیانی دی خلک خونګیانو کوسکی خیر دا خلکو نه مزه زکه نشه مغسته چې خلک لکه ډیر بد خلک دی او زدانه غوړم چې سبا زما فیم دی او چاله سوق نقصان ورګی کنو زال ته ور سره لاړم چې زا کورته دن نشم نو اغل ته ټول لا پاوډر کم هیروین چې دی دا به تیارې ده کسان څلور پنځه کسان نه ستو ټپونه ورته مخه ته پراتو هیروین تیارې ده پیکټو کې بندې ده زه خیر زما چې ما حالاتو کته زما د خپل د لاندې نه لکه زما کم او تخته د ما چې را د کم زه تراغم ما ته خپل
مخ کې کم را روانه کوم زم ما ته پتو چلی دی جره مخ کې لکه ما سره سکه د لکه پکار دی پوه شو سبا ما سره کی خیرال ته موږ کینه سودی هغه کستو ویل پوه شو چې کم دورونو هغه مشری روړته ویل چېره بیجان د دامې دغه دی اوخه می دی د پیسې پکاری دی یو 80000 روپیا دا ولا ورګه هغه نه بل خبر وو کني سو ویل چې صد پار بډاری کې فوم دس فومونه پر دی فوم وچت کولاند نه کاپی را واغسته یو کاپی را تلا کرپو ولا را گزاره گو 20000 را ایکسترا نور را کی ما ولا 40000 دا اینا بیلی که مارتی به جنده 40000 وخت زما صرف 80000 روپو ته ضرورت ما توی چې نه دا پیسې ته کیګره دا د تاله خپل ژړ نه در کوم د تاله قرض نه در کوم خیر مونږه غلط نه پیسې واغست مونږ راغو چې مونږ راغو درې ورځې پس اوم دی جینې زما د اخینی چې ودی الک له نمبر ورکړو چانه چې مونږه پیسې وروړې اچ کم دا کار کی هیروین منشیات کار کی هغه نه نمبر ورکړو هغه ما ته کالو چې عبید خبرې کوي مارتی جی او عبید خبرې کوم ما ته چې زه افلانی خبرې کوم وزان ال تر ورسو مې زه ټیک ته ما دا ځان سره روچته کړه خینی ما وی چې یاره د دې منیجر صاحب د دې نه بغیر لکتل نه وي پکار زه لاړم ور سره غلطه چې زه لاړم د دې کوم کشرې رور دی یا لوټ دنګ شانت دی د گاډو ډیر زیات شوق کوي هغه دا کار چې کوم خلک کوي ما ته وی یا مشرې رور چې عبید به دل لګدا چې بي ورک ستا را گاډي د ډیر خوخت دلم ته دسه گاډي اخلم چې دا گاډي د انټیریر د غوګوري ا گاډي له بارو ته تقریبا نیمه ګنټه 45 ټایم په گاډي واړو مونږ دن روټه خوړو روټه ته مونږ نه اوسو راغو چې بي مال را کما ته چې خ گاډي دی بچ مونږ را وتون مال دی الک 50000 روپیا را کې ربړ ته تو هزار نوټونو ما ته چې دا واخلو دا زمونږ یو امانت دی دا دینه ته ورسوه او مال 10000 روپیا لارې خرچه بیا لراګه دا ستره پټرولو خرچه نو ما ته پیسې واسطه ما ته پته نه و چې په دې گاډي کې دیسه یې هی دیسه ورکې نه دی چې دا دونه ټایم دی سره پاره پرې گاډي وړو خیره پیسې ته نه ما واغسته ما سره یره و چې اوس انکار کوم نو ما نه پیسې اخلي پیسې به زه کم دینه ورکوم ما ته هغه 50000 روپیا واغسته ما سره دا خینی شو گاډي کې مونږ کېناستو دینه ته ما سره دا وایف هم ودا کوم سیکنډ والا چې کوم وایف وځم دام ورا سره دام نه دی ټول دا یو میشن دی ته پته و خو دی ته صرف ډرایور پکارو او گاډي ورته پکارو دی به مخکې په لوکل کې کار کولو په بسونو کې خیر زه پیسې مې واغسته دا دواړه جنکه ما سره کېنه چې مونږ دینه ته لاړو ما ته لارې پته نه خیر خلکو نه مې ته پوس ما پوسو کو دینه ته بوتلم اغل ته چې زه لاړم اغه ځای کې دی خځه ته ما کنټیکټ کو کال مې ورته کو دی چا نمبر چې مالا یې را کړو پیسې چې را لرا کړې خیر ای خزه مالا راغه ما ته موجه میرا امانت دو ما ولا غ پیسې ما سره په ډیش بورډ کې پرته وی روا مې غسی مارته ام باجی خپل امانت لو نو ما ته پیسې په دې مقدس را غزارې کې ما ته یې امانت نه هیروین کې درې ما ته وي ما فورن دې کست کارو کو مارته به جند سي کار دې تچ مالا کمی پیسې را کړو پیسې خود خزه نه خلی ما ته په مخ را غزارې کې خزه ذات سویلې مورته نشم په خندا شو ما ته وجه اوره سیده په خیر مې په خیر رو رسیدم ما ته په لار خو پریشانی نه مې نه ما ته خدای سي کارو کا پوش گاډي چرته سیټ ټوله غوا د سي پټو مټو طرف ته بوزه میدان طرف ته او هغه دې کې شاته کم د سپیکرې چې دا غته او چته قدرې بون او دلته ما نیم نیم کیلو والا نری نری پیکټ دا کړی پرېس کړی مې بره مې پیرا ډکن دا کړې هغه د سامان پروت یا سامان رو با سو دې خځله ورک ګورې جی منشاتو خلاف خو ډیفینیټلی دا زمونږ یو ایجنډا کې یو ټول نه لوی پوینټ دا چې مونږ منشاتو خلاف کار وکړو تر زمانه دې کې مونږ ته چې د چیف منسٹر صاحب هم دا انسټرکشنز چې منشاتو خلاف کار وکړي دا آی جی صاحب هم دا انسټرکشنز دي چې د منشاتو خلاف کار وکړو جنرلی کوکتی شي نو د ټولو خلکو منشاتو خلاف ډیر سترانګ اوپینین دی چې دې باندې ډیر سټرینجنټلی کار کول پکار دي نو مونږ کار خو ښه کافی کو لګیا یو که تش په دې کال کې وګورئ نو مونږ 5000 نه زیاتې پرچې په منشاتو کې ورکړې دي زه لاړم به ما هغه پیکټ راواغسې ښځې له ما ورکې آ طرف نه بالکل زه ډیر زیات پریشان را خوش وم چې راغم بس د خلکو سره ما کنټیکټ ونه کوه 50000 روپۍ ما سره وي اما خینی له ورګ مارته دا واخلو واغله ورک واغه توي چې 1,20,000 کې 50000 تا ته ضرور شي دي او 70000 دی پاتې دي 70000 بز ته له ضرور رسوم ما توي چې نه 50000 روم ستایي مارته دا څنګه زما دی دا تا چې کم سامان وي دی لوي یوړ پرې ګاډي کې دا 50,000 روپۍ د دې سامان وي 2 کیلو خیر هغه 50000 مخینی لور کې ماته نوانه غسته مې زه تاسو له بندوبس کوم ولې چې دی فیل سره لکه زمان نه لګیو دینه زه وخت د سره ځان سیټ تکوم دا نه سبا ز په نور غلو کې چرته ګیر نشم زه ما پلار دی بوډا مور مې نشته یو مې کشر رور دی خور مې ده نو ګوره 302 شي خلچ دی اف ای آر تراشي پهل سر کې مرزا چې دی هغه تسوي او وی چې کدارش چا ثابتول غواړي نو د دروغ سهاره bale
الله دې چا بچے بدمل کینا ولی پما د شپک کال امتحان تیر شو بلکې و کال به والم چې و کال شو د ما کور ول وفات شو ول هغه امتحانو بیا زما زوی داسې خلکو سره گیر شو چې هغې په پټې پې نکاګانو کې د جینې مور ناسته د جینې پلار ناسته د جینې ماماګان ناستې د جینې ترونه ناستې د جینې ټول رشته داران د مالی کسان ناستې او د الک پلار ته پته نه وي. ما ته وایي چې زه صحیح د الله دې خیر کړي په سبا مالې اوندې کس ما ته کال وکړو خاندلې ما ته وي ته راشه پوه شوې که نه څه خبره نه ده پوه شوې خینې سره راشه. ما هغه جینې هم ځان سره یې کا سبا مونږ ورغو هلته چې ورغو هلته ما ته وایي چې یاره داسې کار دی پوه شو مونږ سره چې چا کار شروع کړی دی که نه او د دې حالاتو زمونږ د خانو او د ګاډونو د هر څه نه چې څوک خبر شوي خو هغه بیا کار پرېږدي هغه کس مونږ بیا ژوندی نه پرېږدو مونږ وي ډېر کیسونه داسې کړي یو ماجر یې راته یاده که نه ما بیا نه اخلم په دې بورډ کې زوی بیا چېرته دې سره کار مارکولو بس هغه بیا چېرته روسو شو چې الله ته علم دی چې هر څه معامله شوې ده خو هغه هلک پسې بیا د هلکانو ماته وایي چې مونږ ورپسې لاړو نو وره موډه بولې مورې روته چې مورې روته په مورم ولا تمانچه کېښه او ورته مویل چې شابه زوی ته دې آواز کړه زوی راغو په دروازه کې مونږ هلته فایر کړو شوټ هم کړو هغه هلته په سر معلوم وویشت او مونږ ته نه راغو زمونږ داسې حساب دی چې کار پرېدې پوه شو اولو دې پرېدو دې نه بېزتي به لکوو. خیر زما سره خپله یاره وه ما سره خپله فیملي یاره وه زه دې خلکو سره د دې په دغه کې زه میلو شوم زما هغه ضمیر دې ټایم کې بسوده شو بس هغه ګاډیو پیسې ما چې یاره مسلې لانجې مانجې لکه دا هر څه ورکې نشته پیسې دي ډېرې چېرته ډغر هم نه وه خوړلې به پردی د مور بچیو تبا کول هم پسې طریقه روان شو مونږ په دې فیلډ کې مونږ کار شروع کړو په دې ټایم کې دا رنټکار والا چې دی رنټکار والا ته هم پته وه چې زمونږ دا ګاډي کم خوازي وه چې په هر ګاډي په هر نوي ګاډي کې ټرای کړي دې رنټکار والا حتی دې پورې چې دې رنټکار والا ماله 2015 ریبون زه ځان سره بوتلم په 18,80,000 روپۍ صرف ماله 2015 ریبون واغستو ولې د دې دپاره چې دې ته پته وه که نه چې د عبید راځي او مونږ لکه پی راکوي پوه شو دا د کوم طرفه راځي کاروبار یې نشته پلار یې غریب دی کور یې خپل وړوکي شانتې کور دی. خیر به دي له ما پیسې دي ما له نوي نوي ګاډي به مغسته اګریمنټ به یې راسره وکولې ما دي دا ګاډۍ مې له واغستو دا به تا سری به رینډ مالې چلوه دا مې له واغستو رینډ مالې چلوه. خیر زه بس ته اوس سر څه خوږوم خو مونږ بس دونه دې فیلډ ته وردنو ما دونه کار نه یې کړی خو یو میاشت لګاتار دې خلکو زه داسې راغ کم که نه چې زما د سترګې دننه شوې ما خوب نه لیدلی زه چې به په موټروی راخوش وم که نه نو اکثر له به ما نه ګاډۍ مو تښتېدو اکثر له به داسې حادثې شوي دي چې ګاډۍ مې موالی دی شیشې مې ماتې شوي دي اکسیډنټ نه مې الله تعالی غټ غټ اکسیډنټ نه الله تعالی زه بچ کړم په روانه په لاره به روان وم په روانه مالې به زما سترګې پټې شوې کله کله سو سو زله زه ټریلونه بچ شوی یم سمندر د سیند نه زه بچ شوی یم پوه شو دریاګانو نه زه خیر خو مونږ دې کار کې دغه شو یو میاشت دی زه سم نه چوړي کم رایخ کم خپل کار یې رانه اغستو. خیر چې سټیم دا کم ټیپ وو الک ذکر چېرته ما کم فرسٹ کړو هغه بوبی پلازې والا کم وراره چې دا الک چې دی په ما مالی شکی شو چې دی په ما شکی شو دی ما ته وایي چې روبیت ته څه کار کې مې ولې وایي چې ما خو ستا ذمواري د اټن مې کرولې اغستې وه تا اټن مې واپس که دي تا له نوي نوي ګاډي اخلي دا سی حساب دی پوه شو څه کار ته کې دسې ما ته چېره زه خو څه کار مار نه کوم دا پیسې وي ته دا کم ځای نه ورکې ما ورته ویل دا د ما څرګنې ورکې ځای نه ورکوم ما ته داسې کار دی تنه ما خپلې څرګنې سره ملو که چې هغوی څه کار کوي چې زه هم ورسره کار روان کړم چې مالم یو لور راګي مالم یو ګاډۍ واخلي به ګرځم را ګرځم به تا سره اوس که چېرته منونه ونیولې شي او ملزم په موقع باندې ونیولې شي یا شو نه کړی شي نو هغه چې دی او منونو ته نه شي کتلې کې دی بری کېږي دا شی یو سړی ووایي چې زما ورورې ویشتې دی مرډر وشي او هغه بل سړی چې دی په لاهور کې په دومره ټایم کې راتلی نه شي نو د دې نه انکار نشته چې سړی مړ شوی دی یا چا ویشتین دی خو هغه ملزم چې په چایل دعویداري کړې ده د هغه په کردار نشته نو هغه بری شي.
او که ایس وګورئ نو 90 کیلو ایس تر اوسه مونږ ریکور کړی دی چې کوم د لاسټ دو کالو یوزه چې ایس یوزه کې کنه نو هغه نم زیات دی تر اوسه ولا دا کال پوره نه دی دا کال لا نیمم نه دی پوره شوی نو کوشش خو زمونږ ښه ډیر وي دی کې تاسو وګورئ نو منشاتو کې دوه درې قسمه زمونږ طریقې وي یو خدای چې مونږ اویرنس هم کوو خلکو کې هم پکار دی چې اویرنس زیات شي چې بھائی دا منشاتو استعمال غلط دی دی کې مونږ چې د کالجونو ته ځو دی کې مونږ سکولونو ته ځو دی کې مونږ جنرل مختلف ځایونو ته ځو ته خلکو ته یو اویرنس کمپین هم چلو چې بھائی تاسو دا کار مه کوئ اوس د کووډ وجہ نه لږ ډیر په دې باندې کمی راغلی دی د اویرنس ولې چې سکولونه کالجونه او دغه قسمه ګیدرنګز کم شوي دي خو ادروایز په دې باندې مونږ ډیر زیات فوکس وو چې زمونږ اویرنس هم وشي دویم کې شی د دې د دې دار عزیز چې دا زمونږ اډکټس دي نو د دې مونږ سره چلو کو ولې چې دا هم ډیر لوی پرابلم جوړیږي تاسو به وګورئ پزی باندې چې دا اډکټس یو ځای ناست وي او دوی چې د نشیم کوي بلکې دوی خپل نشې راخلي مو خپلو کې تقسیمي او بیا چې نشې کوي نو دغې لپاره مونږ چې کوم دی د سوشل ویلفیئر ډپارټمنټ دی هغې سره یو ځای کار کوو چې هلته دی چې دی لاړ شي د دې چې دی څه علاج وشي داسې ډېر این جی اوز دي چې هغې سره مونږ کار کوو لګیا یو چې هغه این جی اوز په دې باندې څه کار وکړي د دې اډکشن خلاف څه د دې علاج ولاج وکړي نو دوه شیونه خو دا شو او درېیم شی دی انفورسمنټ زمونږ چې انفورسمنټ کې مونږ څه کول کېږي نو یو خو زمونږ چې پرنسپل فوکس وي هغه زمونږ وي چې دا سټریټس کې چې کوم پیډلنګ دی پولیس کار دغه دی چې دا سټریټس کې پیډلنګ مونږ ایسار کړو ټیک شو چې په دې باندې مونږ کارم کوو په دې کې چې مونږ ته څه انفارمیشن ملاویږي مونږ ته ډېر انفارمیشن ملاویږي چې دوی چرته نه روړي کوم ځای نه روړي نو کېدای شي هغه ځای نه زمونږ د لاس نه بهر وي د پېښور ضلع خبره کوو که نه پېښور ضلع بهر نه روړی شي د ملک بهر نه روړی شي نو مونږ دې کې بیا کوآپریشن کوو د مختلف ایجنسو سره دې کې چې د یو صوبائی ایجنسی د ایکسائز والا ایکسائز اینڈ نارکوٹکس ڈپارٹمنٹ هغه په صوبائی سطح باندې په دې باندې کار کوي نو مونږ هغې ته انفارمیشن ورکوو چې کم کم کسان دي چې دلته کار کوي هغې ته چې سپلای کم ځای نه را روان ده مینوفیکچرنګ کم ځای کې را روان دی بیا یو فیډرل اداره هم ده اے این ایف په نوم باندې اینٹی نارکوٹکس فورس نو هغې هم په دې کې کار کوي لګیا یو هغې سره هم زمونږ کوآپریشن وي نو یو ډفرنٹ لیولس باندې ډفرنٹ ادارې دي چې هغه منشاتو باندې کار کوي حد دا چې زما زوی په دونو مشکلاتو کې واچو مونږ یې په مشکلاتو وای دی په چرسو پوډرو کاروبار باندې شروع کو دغه کاروبار شروع کو ما ته پته نه و یو ورځ د خپل زوی پسې ګرځم درې ورځې د مسلسلو ګرځېدم بچې خپل زوی پسې دا اولاد چې دا زړه غوښې دي وي د مور او پلار زړه په اولاد دی د اولاد زړه په غټ کاڼي دی زه دې خپل زوی پسې کور په کور کوڅه په کوڅه وګرځم چې زما زوی څه شو واړه واړه بچی دي د شپې به الله ته کېناستم یا الله چې ژوند دی یا الله دا نه چا څه خوادي خوادي کړي زه به ماحول بار خراب دی په څلورمه ورځ زه ناستم کور کې په دې کې ما ته ټلیفون رالو اردو کې راته وي ستا زوی عبید نه مې ستا زوی شته مې هغه په تانه محمد غلام آباد کې فیصل آباد کې گیر شوی دی او پوډر او چرسو کې بچی زما په کور کې مړې نه خو جڑا وا ډېرو چړېدم ډېرو کړېدم خیر خو دې هلک ته مې وویل چې یاره زه د هیروین کار کوم او بچا ته وایم مه پوه شوې او ته دې کار نه ځان لرې ساته دې ما ته وایي چې نه دې کسانو سره ته ما ملو کړه خیر ما به څه ملاولو خو دې زما ښځې ورته را کال مالی خبر وکړي دې ورته دې به ورته رور ویل چې عبید به یې پوه شوې که نه ته مونږ سره لاړ شه پوه شو عبید به زه رضا را رضا کړم کسانو له به تا مونږ بوځو کله عبید نه جوړې نو زه ته به عبید ګاډی بوځې دا لږ مونږ سره لاړو چې خلکو سره ملو شو خلکو به دې خوښ راغو د برمودیا چولی و ټي شرټ یا چولو فرینچ پرېښی وو برټش ویښته پب نو هغوی خلکو وایي چې بس دا دی او بل دا چې ورسره آی ډي کارډ هم د اسلام آباد وو هغې ورته وایي چې یاره داسې کار دی ته مونږ سره یې شه ګاډی در سره شته ورته وایي چې ګاډی را سره نشته خو ده ورته وایي چې یاره زما یو ماما سره یو نوی 2015 اکسلی دی پلیټفار هغه به ته نه زه په څه طریقه را واخلم داسې یو توکا یې ته ویشته آ چې بار روته دې ماته چې د خلکو خو مالا کار راکو خو دې مانه سبا گاډې 2015 اکسلی غوړي چې کوم ورته ما یاد کا دا به زه دې له کم ځینه ورکوم مې نه کدا د خپل کار دې چې د هر ځینه ولا ورکه ما خو ته دې زیته نه راويسته خپل راغله څنګه د دروغو سارا
هغه سړی چې کوم ایف آی آر کوي یا په موقع نه موجود هغه ورته وایي چې ته به وایې چې زه ده سره موجود وم دا به په قسم وای. دویمه رور یا د تره زامن ځان سره چې دی وښایه چې ما سره په موقع موجود و رای والا. اوس سړی خو مړی شوی دی د مړی نه خو د چا انکار نشته هلته وینم پرته ده ډزم شوی دی سړی مړ شوی دی خو هلته کې چې په فرسټ ټپ کې چې دی د دروغو د سهارې یو تربیت ورکړی شو چې ته په هغه موقع باندې نه وې او د هغې وجه سی چې پولیس سره په معاشره کې څوک کوپریشن نه کوي د هغې چې دی د کانډک د وجه نه شریف سړی چې دی تاڼې سره خوش حاکم نه تېرېږي هغوی چې هسې نه چې ما ته ووایي چې یار ته یې وکړه او بعضې ټایم کې خلک وایي چې د پولیس والا یاري دوستی او دشمنی بس ډېره ګرانه وي دی دی الگ سچا لوکو دا غلطن اسپیشل گاڑیو کو دیسی دما پسراغو د شپې تقریبا 2 بجې او مانه زما غو بوتلو آی کی خو الریډی دی خلکو خانه جوړه کړي وا اچ بوتلو دی دا الگ چې دی بزمم دماغ په سکون شو یو سور وځي بزما ته به کار مار بزمانو بزا خوب می ورګي الله تعالی پوره کو پس طریقه او بس بانه را ته الله تعالی جوړ کړي الگ دا زما گاڑی بوتلو زما درې مکه مخینی چې دا هي زی بینه ما دا پشاور جیل والے تقریبا 2 نیم کاله اوم دی الگ سره ګیرا وا دا ټول خويندې دا کار کوي سپتمبر سره چې زدت نه کله سیټ شوم نه دی پلار ور سره بیا پلار ډرایوري زکړې وایي ځان خپل ګاډي ماډیو سره نه بیا ور سره پلار تلو راتلو پنجاب ته ول چې ما ته خپل ویل چې ابو مبوزي هغه چې دی زما ګاډي کې کار شروع کو اکسلای چې دا اکسلای دی ال تپره خمږه سر لاړو اکسلای دا غزنه پنده نه راوي سرنت والا تم وی چې ټریکر ته ان کا مستا ګاډي تاله واپس را رسول لال ته ګاډي پرې خېل مونږ لاړو ګاډي مال ته نه راوي سو چرنت کار والا تم ګاډي اوترلو رنٹ کار والا چې ګاډي سټن رنٹ والا خو ګاډي چې کی چې واپسی کوي تاسو هغه ګاډي نه تور اتو شو چې ګاډي کلندر طرف مخکې دروازې کلو کنو هغه ځکه فوټ بورډ سره کم د دروازې کوم پردی سپیکر پرې سپیکر مالې پشم شانت سپین سپین پشن پروتو سپین کلر کې د کلر والا اویل چیر دازې والې شوه دې کس چیر دلته تاسو کلر کړي مو ورته نه دی والې شوه الته خاني جوړي وي فوټ بورډ کې خیر دی وی چیر مونږه ګاډي ټوټه کپنه ته بوزو والته مونږه چیک کو مارته بوي خیر گاڑے بوتلو ٹویٹے کپنے تے گاڑے بوتلو چاہیے گاڑے چکو پا گاڑی کے خانہ رو تو دوانوں سے ڈونتا کسان ڈیر غصہ کے راگل دا دی ٹی پو چے کم ترور جی زیمواری اغسطے و عمیر جان شیر خان کسا کے پاتی کی کم دا سی اے تانا چے دا غلطا دا رینٹ والا زیمواری خو آغا اغسطے و دا گاڑی با گاڑے ڈاریک رینٹ والا بوتلو عمیر کور مخی تو درولو عمیر چے سونا گاوانڈیان ٹولو تے دروازی والی ورتے بار روزی دا خلق چلی دا شریف خلق ندی سمگلنگ کار کئی منشیاتی دو گورا مونے گاڑے بوتلے و پٹول گاڑو کے رلخانی جوڑی کری دی پایی مالی آل تا خلق ہم خبر کر الگ جڑل الگ یوں والو زان سرے بوم پلو آغلتا وچے رینٹ والا بدنامی شے ہو یو حساب سرا وہی تنا پیسے وصولولے الگ کے دونوں اویا رول الگ تیویل چی مونگلا 32 لاکھ روپے را کیو دا گاڑے ستا شو مونگا را گاڑے ناکلو ہے پلیٹ فارڈ گاڑے ہو تا سور کے خانے جوڑے کے بدنام ہم پرالا خیر بس مونگا جرگے والا ورسر اسا کسان مسان کینول زب دیز ویل لاڑم ما با ٹیکسی چلو نور سن نمی دکان شتا نمی پولا پٹیشتا اسمی نشتا ما وخ پلا گیڈ نیما کا آگ پیسی یو یو روپے ما جوڑا ہو کا سلور زر پینز در روپے ما دا میشت برابر کیا ما دا لے یوڑ جیل تا دی ٹیپو بیا آگا گاڑی کی آزا ما گاڑی کی بیا کار کولو کم چھ ما پسی اوٹ شئی واری بون چھ دی رینٹ والا مال را کرو دی پسی اللہ تا علم دے دا کم طرف نا دی پسی سی ڈی شوی دا آغا خلکو گیر کری دی پنجاب والا گیر کری ہر چا گیر کری دی خپل بد قسمتی را گلیو ناصر باغ چوکے والا دی گیر کا ور سر زما دا درے مکا مخینی چھو دیم ور سر گیر کا او دا علکم گیر کو خلک وی چیار دی دا شپے تلیو اخوان مال روڑو نو آغل دا پولیس والا دا برمودا چولی و جینے پینٹ شرٹ چولی نو پولیس والا پیشگی شو چی دا پنجابیان دل دا پیلا کا غیر کے دا ٹیم سکی
پټک والا ولی اشاره ورکړی دی تراوت دی مخک کال چلول ونا سر باغ چوکې والا تا ای دی گرفتار ک نیول کیږي خو صحیح جی خو منشات چکم اډیکټس دی کنه اغي سب زیات نه زیات خو ایت خپل یوز والا ملاویږي او هغه چده دومر لوی افنس نی اغي چده بیلم ضروري اغي بهرم زر راشي واپس راشي خپل مغزی تراشي نو دغي ایشو دا دی بل بل دا ول چې اډیکشن دی مخ تاسو کنه چده کی موږ سوشل ویلفیر ډپارټمنټ سره هم کار کوو چې هغه د دې اډیکشن علاج وکړي دا خو بیسیکلی موږ ٹریٹ کو ایز مریضان مجرمانو نہ زیات دی مریضانو پتور مانے دی ٹریٹ کو نو دغی خدا ایشو شو بل تاسو دا خبرو کو چئی تمنشت راضی چرتا نہ نو پدی منے مونږ کافی زیات کارو کو چ دا شی مونږ کنٹرول کو نو اغه میجر سپلای چ دا اغه خو دلتا نہ راضی دی س چل کئی چ دی خپلو کے یو کس پر اوچت شی اوغه بلاڈ شی اوغه بزان ل چرتا نہ سورسز خودی را پیدا کڑی نو اومغه سورسز سره سر ٹائم کی دی سزے کی دی س وقت کی دی نو الت نہ دی راخلی اس مونږ کوشش ہم دغه وچ مونږ دغه اسمان نیٹورکس چې دا آئیڈینٹیفائی کو دیکھے انفارمرس دیکھے واچو دیکھے مونږ ډیر خلکو طرف نه انٹیلیجنس ایجنسو مدد واخلو چې هغه مونږ ته آئیڈینٹیفائی کوي چې څوک خلک دي چې کوم دلته سپلای کوي نو مونږ ټیکنیکل طریقو سره چې مونږ ډیر چیرې خلک آئیڈینٹیفائی کوو بیا دی کې مونږ یو اسپیشل آئی سیل جوړ کړو په پېښور پولیس کې دننه چې هغه په دې باندې specifically پدی منے آئس مانے کار کئی لگیا دے آئس مانے اور سلگ ڈیر اگر چرے مونگا ایتا نور منشات ورکڑی چے دی منے کار کئی چے دی مین ڈیلران سوک دی چے کم پی خبر تروڑی اور دل تے خلقوں کے تقسیم ہی اور بیا اگر لاندے پیڈلنگ کی لگیا دے داغا کم رینٹ کار کم صدر دے ہمایون سے آغم ور کے ناستو دری باجی خیلو دے اصرار آغم ور کے ناستو دا خبر مبر دی را غونډ کيو دل تازر خانه دے ملک سجاد اغم مونږ را وی سو اغم ور کې نه سو خودی دا خبره خدمت کنو پسوی خدمت ک په 4.5 لاکھ روپے او 4.5 لاکھ روپے بس وکور کې یی هیله دی سره 4.5 لاکھ روپے ری ټیپ ولک سره نشتا د به زما په گاډی کې تازه تازه کار شروع کړو بد به گاډی بوتو راتلو نو دی الک پسې ټول لارنت والا شیو چا چیز مواری غسې دی ته وی چیر مونږ پیسې د ټیپ نه اخلو مونږ پیسې تا نه اخلو چې مواری تا دې گاډی غسته و خیر به دی کسان چې دی دا کسان به ګرځېده دی بس چل کول دی به په 400 روډ پر رنگ روډ ثابت اور به دی نیټو گاډو پسې ګرځېده بل لار ور سره نه وچا ولا کرس پیسې نه ور کول فیملی ته پته نه ونه زمو فیملی ته پته ونه د هی فیملی کې چاته پته و دی دا پیسو پسې نه خوتو چرته نه پټم مالې پنيټه چرته گاډه راغسوم پاغه بارګین ولا مالې چرته گاډه خرصول او دی لیا 4.5 لاکھ روپے ور کولې ګرځېدو را ګرځېدو زب مر سره ګرځېده ما به مر سره کوښونه کول ول چل د زمام مسله و پوښ یا خلکو به زم بیا تنګولم مونږ سره چلو کو ما چې به کم رینټ کار والا نه گاډی راغستو دی چې کم رینټ کار والا نه گاډی را دا مختلف رینټ کار والا دی ما چې بچانه راغستو زیر شانه مې د کشر رو ستاسو ایچ کی بی یو دې مابت جی او د نور رونو نامې نه راځي خو یو زما سونه خیال لري پرویز دې کسه دې په دې سیول کوټرو کې ورک شاپ ته دی دا مابت جی چې د په دوبۍ کې حالت ډینټینګ پینټینګ دا کار مار کولو د گاډو اغه نه دی راو خیر چې دی سر یو مهران گاډه والا یو په ما ډیر غټه ته ما دومانه پیسې اغسته زما په نامه مالې به دی گاڑی ما ته اوټ کول هغه ته دی سر یو مهران گاڑی رچا ولاړو دی هغه مهران گاڑی به دی ته خبره پته چلیدلې وای یو رینټ کار ول اوټول علاقہ و بس مارکیټو د زیار شاو ول چیرې ټیپ واسم گاڑی پسی ګرځي راشه ما سره دا یو مهران گاڑی دی دا بولا ورکو کنه مارته یې رزه به سره ملو کوم ټیپ و ته زمانه خپې جنې ول زما جمهوریت ته د ټیپ واغسته و ته مخکې نه پیجنې خو ما به ورګي زمواره کې منس کې نه چې د ما دوی د سید ټیپو ته ما کالو کو مرته را شکار دیو شو امدا زیر شال لگاړې درکې ځان له چرته خرڅ کې مرته سلونیم د روپیا د رینټ والا لور کې سبا دي تنګین پاغه ټیم مال ټیپو را و مېرو ور سره سمر ګریز مون نور دا ټول لاغه واسل دي کینه ستو اگاډي خبره مبره مال توک خدای شته دا گاډي نه زما په زیمواره مال یغستلې شوی دی د دینه پنیټه خیر دا گاڑی ذکر بزه ته مخ کې زکه کوم چې رینټ والو سم سره زیاتې د دې د پاره کوي کنه د بل طرف نه په مونږ مال رینټ والا راچولې شي دی رینټ والا خپل مونږ پسې نه دی راغلی ما شپږ کال ما جیل تیر کو هډیاله فیصله باد په دې شپږ کالو کې زمونږ کور ته رینټ والا نه دی راغلی واحد یو ځل نه چې کور ته تالیا چولې هغه ز باروم نو هغه مې ابو بیا پولیس والا پسې تلو هغه خلکو سره یا الله خو کې کم زمونږ اعلی حکم چې دی هغه طرف نه بیا دی پسې کالو چلیدو دی ته وارننګ ورکو چې آئنده د پاره دغه رنګ دی پیر صاحب د کور مخې ته تو تعالی کور ته ګیټ ته تعالی وانه چوي ا دروازې دی کلو کې د رینټ والا گاډه ورکو د رینټ والا دی لګاډه ورکو نو د زیر شالک چې د سره زما ډیر گپ شپ نو د ورګه زمانه ما اسې په خندا کې واچول مرته دا سګه راتوي مړ وی اسې په زیمواره کې نه وی اسې د ورکه نامه شاهدت یانو کې اچوم مې زه صحیح نه بس ټام کې نامه واچول گاڑی دی لپ ٹیم ورک دی گاڑی مخ کے خرچ کو اللہ تا علم دے چھ ہر چیز خرچ کو خواہ پیسی دی کلیئر کیا گا رینٹ والا تھا
اغل تنه صفاشو زمون کورته دنیا پولیس راغه زما د ابو کور مخته ابو میو زور میران گاډه او گاډه ته پولیس والا بوتلو ا پولیس والا ورته چې دا گاډه مونږ له دې زوی راکې او کنه دا گاډه دې گاډي پچی پیلټه کیا چو دې ملیا پیلټه دفه کټ کوستا پرې گاډي ما زما روري بوتلو الله دې ملک سجاد صاحب دې سره خو کی چاهي ور پچی بیا پسار مالې ګران الله صاحب ته کالو کو ڈی ایس پی کم ګران الله صاحب چو ائی ته کالو کو تانه او چوکې هي سره لګې دې ای ته کالو کو چیر داز مارو اره دی او د دوور کیسه ګنام نشته دی کس سره مال گیر شوی دی ملزم ماغه دی او د دوور کیسه نامه اخلي او دا گاډي دا لک پریګه دا نو زما رورم پریغوستو ا گاډي مون تر پریغوستو مونږ ځان له بی بی او کم جذب په بی بی کې بری کم په کیس کې زه د خلکو نه یو سیټ ته شوم آ کسانو زمون والد صاحب رو خط اجرے تھا اجرے کے کین الزم والد صاحب لے خدش تا ڈیر جاتے بی عزتی مال تو کا زم راغم زمیم ڈیر بی عزتی ہو کا آگا خز پمو مال بیا شتا کا آگا خل کو بے پدیش تا کا وی چیرے تب دے خز سرا زی کتا دا خز نہ ساتی نو تب دا پہلے نے خزم بیا نہ ساتی تب دے لم بیا طلاق ور کے ز خیر مجبور شمال تا دے خز نہ مجبور ما شمانو نہ کور نہ مجبور سیدی غریبانو خور کے سکسر نو ز آگا خز سرا بیا روان شم اخذ سره کورته لاړم چې اخذ سره کورته لاړم اغل ته علی اخلاق ته مخکنه موجودو اغه کسانو چې به سا کسانو زی دوباره بیا ری سر کم ماتو چیره د غرنګ کار دی ټیپو مون نه ګیر کړي او ټیپو د خپل دغه د وجه غلطه د وجه خپل ګیر شوی پوښو ته مون سره کار کو ماته ته مخکم ویلو پوښو چې سوګ مون سره کار پرې دین د غان جام ډیر غلطی ټیپو مون سره وی پسې طریقه مال زیاتې میاتو دغه کړو به ماته چې پتو چلے چې ټیپو تا سره زیاتې کړې ستا خبره بیا صحیح ده چې توې چې مونږه کس بیا نه پریدو خو ګیر دې کو ټیپو خیر دې کسانو زه دونه دغه کم ټارچر کم چې زه دوباره بیا لاړم دې خلکو له دې خلکو له لاړم بیا ما کار شروع کو خو زه مجبوریا د وجه ما چې پلار دې ته مې څه نقصان څو کو نه رسې زمونږ ګیر ته څوک را نه شي دوه ځل زلاړم پنجاب ته بیا زه په دریم ځل مالې چې زه لاړم اوم دیا لک سره نو په دریم ځل مالې زه فیصله باد کې ګیر شوم د فیصله باد کې داسې ګیر شوم چې ما سره ریبون نو معلوم دی ارشد خپل کلټس گاډی را کړو هغه کلټس گاډی کې لاړو هغه کلټس گاډی کې زمام پیسې وي لکه صرف د ارشد نه مونږ دواړو په مشترکه هغه کلټس گاډی هغه سو د هاکی سټیډیم نمبر 200 فیصله باد نو او تپتیش کې کچرتا صحیح کسان اونی ولې شي نو د هغه واضح پته به څنګه لګي چې په جرم کې به کمې راشي نو کدل تک چرتا په جرم کې کمې نه راځي نو مطلب دا دی چې غلط خلکی نیولې دي غلط خلکی نیولې دي او هغه چې دی بیا بریشوی دي معاشره دا وای جوړې عدالتونو زیاتې کوي عدالتونو زیاتې نه کوي دا چې هغه کم خلک کیس جوړي اوس یو پولیس والا سره دا اختیار دی چې دا چې دی د گریډ 23 چې دی گاډي او درولې شي تالې چې تی ناخې ته چې دومره کټه اختیار دی او خپل اطمینان د پاره په حوالات کې اچولې شي نو چې لیکل سوکتی ایف آئی آر سوک کئی دے کئی ایف آئی آر خرابول سوک کئی دے کئی تفتیش کے چې دے گناہگار بے گناہ ثابتول لچا پلات کی ادا دے دی اس چې دے د منشیاتو کې سنو کې نیولم دی پاک پلا کئی او تفتیش ہم دے دی گورے یو خو کوانٹیٹی ستاسو خبرو کا چې لګه کوانټیټی خو یغه خو اسم چې دغه سزا لګا دا نو چانس وی چې غزر بهر راشي د پولیس پرفارمنس تفتیش په اړه کې څنګه خیال دی او سکیږي څنګه کیږي هغه کې یو سشین دی چې کېږي پولیس غلطی مې سن نه پویا کې کوي دا هم بعض اوقات خبر راځي چې هغه په دانسته تور باندې د شده لوپ هول پرې دی چې خلکو ته فائدہ ملو شي نو دا سینیئر افسرانو او د عدالت هم دا کار دی چې هغه دا شین آئیډینټیفای کی او ګوري او هغه اومنی سي او ډیر ځل دا کیږي کدس سه شی پوینټ اوټ شي چې دا د پولیس والو سره غلطي وا نو هغه موږ کوشش دی چې هغه دغه تصحیح کو چې وای دا غلطي بیان نه کیږي او هغه ته دغه ټریننګ ورکو چې وای تاسو دا غلطه کړې دي کې او تاسو
ایف آئی آر خبر نہیں جی دیکھیے نورم ڈیری خبر ایف آئی آر شو اگے نہ پس بیانات شو اگے نہ پس دغی لیبارٹری رپورٹ شو بیا دا پورا کیس یو تیار ہولی اور عدالت تلے گلی اور عدالت ہم دا عرص گوری چبی دا عرص دمر مضبوطی ایویڈنس چگی سزا ورکولی شکر اگی ام دا دیشی من ڈیر زیاد توجہ ورکئی چ چرتا منگا یو بے گناہ سڑی لکھو چرتا سزا ورنکو نو دی وجہ نا دغی کے چلے کلا نہ کلا پولیس نم چرتا غلطے پاتشی چرتا سشے غلط اوشی ہم کوشش سمگا دائی چمگا دا غلطے کم نہ کم ساتھ ہوں بجے سیڈ تک ہم دشپے تقریباً 12:30 سے بیارو وستم جی دونوں او عالم چیتری لی ترے چے پا دسمبر میاش دا یخنے سخت دا یخنے میاش دیا گا چے وورے پائی کے وری پا آگا ٹیم کی مانا دا گرنگی خوالے روانے میں پارے مانڈ کے جی دونوں والوں داہے نہ پس باوجود جے بیا پا کرسے کی کینو لم ویو درو لم او زمارا لسونے شاعت دا سی بیک سائٹ تا اتڑل پا پڑی مالے او برا پا کی والا کنڈے تے پڑے واچول او زی راخ کم زمار دا لسونا الٹا دا سی را وڑے دا شاعتا نو زی 15 زی دا غرنگی پڑی مالے راخ کم برا او کم از کم 5 منٹ دیزا پا پڑی مالے زوڑن کڑے ما داہے نہ پچ زرا کوشم زمار ما تا دا سی خکارے دا چی زمار دا اولی لکا ما پسی نشتا داہے نہ پی دونوں جاتے پولیس والا ماں سر کڑے چیزے دیوال تو درولم یو پولیس والا ماں تو دیکھو درے دو یو دیکھو اور زما دا چینے لے زور ور کو شاہ تا بیک سائڈ تا دیوال طرف تھا زیخ مضبوط دیوال طرف تو درولم اور زما دا لسونی دسونی وہ اور پمپ خلق سنگا نہ ہوئی دا پمپ پرنگی زما دا لسونی دسو چتو لو رلان دے کولے اور ماں ورتا چیغ والی ماں تو بتاؤ مل کس کو دینا تھا ماں تو اوچو بیت ستا تفتیش کو لگا غلط آغستلے شوے ستارے مان کو پسی ہے تانے کے آغستلے شوے ستارے مان ناخلم خو ته ماته صفا صفا خبرو کا پوښی چې دا مال لچا دی او چاله دی ورکولو نو هغه مخې ته داغه پیسټل پرو ته تمانچه لسنس دار پرته او سرکاري عمرته سفیان به عمرته دا تمانچه او چته په سر میوله پوښی کنه خو مارته زه تاته سوګ بی ګنا نشم خو لولې چې ماته پته نشته چې دا سامان د چا دی مې هی ته ماده سرو خړو پوښی چې سامان ماته نشته پته نشته دلته تبیا منو سره مان داخلي اغه تلنه د حوالات نه ما بوته کالو کو ما بوته جلل مارته بو دغه رنگ فیصله باد کې ګر شوم او موس دغه ته جیل ته دا کوي استي مارته بیا ما په سراشه پوښ به دی مالم کور کې قیامت شو جړاګانی او چغی سوری دیواله خیر به زه جیل ته جمع کم جیل ته زه جمع کم جیل والا خو ته اوس ته پتی د پیښور جیل د سرحد جیلونه بیا مون ورته لکه دا کور حساب واخلو پوښ دا زمون یو کور دی جیل پوښ جیل خو لکه دا چا کور نه خو لکه دا کور پرنګ ماحول دی موبایل هم تاسو رښتا ٹی وی تا تا لگے دلے ستا چی سس پکار دیا بتا دن ٹول پہ حوالات کی ملاوی گی پیخور جیلوں کے دئی صاحب دے پنجاب جیل چھ دے اغوی کسوری جیلوں نو چی داشیں کی سنوی اغی کی تد عدالت تا کم تا ملاری چاگی اغو کی کچر تا دی صحیح کسان نیول دا معاشرے دے اغدا پار اغی کل منشیات نا منگم نفرت کو ٹول معاشرہ نفرت کی خود منشیات پا آڑ کے بے گناہ سڑے گرفتار کول ددی نہ دا اگے نہ زیاد مونگ ددے شینہ ددے اقدام نہ چ دے نفرت کو او چ سو پورے کرائم کمی گی نہ ددی دا مطلب دے چ پولیس والا اخپل کردار نہ ادا کئی کہ چرتے ادا کولو نو دا خلق منشیات سمگلنگ ولی کی دا اگے دو وجہ دی یو زمونگا پا معاشرہ کی دا ہرس یغدا چ شپی پشپی ب دولت مند سنگے شما دا زمونگا پا زنانو کی سیالی دا چھ دا پلانی پا کور کی دادا شدونشتا دا ما پا کور کی نشتا سڑے دیتا مجبورا کی نو دا شپے پا شپے بانے دولت من جوڑے دو دا وجینا آغا آسانا طریقہ چھ دے دا گوری چیرا منشیات سمگلی کی ملوی چھے زد جیل تر آغم جیل کے ما تا لنگر کی وردی وا چھولا وردی زما ملازو شوا ملازین پس ما تے کم آغا لنگر یونیفارمی ما تے آغا یونیفارم وا چھولو لنگر کی لی گیا شو اغل تا اخلی پخلی ار سبم کول تا دین پس دے جج چھ دے جج ز دوبارہ بیا وختم او ما غز جج چھ کم ز سزا کڑم ز حیران ہم شوم سپر ڈنٹم حیران شو ڈپٹی م چیر تا سر دوبارہ س کار دے کو تا کوئی سزا کی زمون گو استا منس کے معاملہ لا ز چھ دوبارہ وختم ز خوشال ہم مے کی دیش اللہ تعالی پ ما مال رحم کڑی جج پزڑ مال اللہ تعالی سر رحم کڑی کی دیش پریمی دی چیا فیصلہ ما غلط سنو گا ز چلاڑم بس جج مخ ته د شو درولم پو ما غلنګر کپړو کوم ماتی لنګر چلے گی او ماته جج سے بل مارتی جی ہاں جج صاحب مجھے لنګر میں ڈال دیا گیا ماتی اچھا لنګر میں مشکل ٹیک ٹاک کرنے ماتو یہ اچھا مارتی ٹیک ٹاک کرنے سر جی ماتی اچھا انگوٹے لگاؤ ماتو گوتے میں اولا گولے اس کو واپس بھیج دو 27 ستمبر 2020 کے زبری شم
الله تعالی ز دسی بری کم چې مون سره یو چانسی های کورٹ او سپریم کورٹ های کورٹ دسی چې کله تاسو دا سیشن نه سزا شي نو های کورٹ تاسو لار در کول شي مونږ هغه ته ځان له چودری زور من الله دې ور سره خو کی زمونږ وکیل صاحب او اډوکیټ هغه مونږ فیس خبر هغه سره وکاوی چې 11 لک روپیا به تاسو نه اخلم خیر های کورٹ ته پر مونږ کیس ولا ګولو چې های کورٹ کله د ما تاریخونه روته سلور 15 تاریخونه چې دسیو هغه کې لکه سکارونه شو خیر الله تعالی ز پر 15 تاریخ مالی الله تعالی ز بری کم چې ابو تما کالو کو زما تاریخ به مونږه ثابت شپه دعاګان نفلونه تاجود او الله تعالی ته بد ډغر بس بار جړاګان او بس ز ډیر دس د جیل کې یو مردار دا مرز دی ځال ته انسان خارخ لګي نو په ما دس دس زینو کې دانې راختلې وې چې تاسو بیانول نه شم نو ز دونه توبه ګار کړم دی جیل او د کار کنه چې بس الله تعالی تما ویل می الله ام بار به زم پډیران به ګرځم خو می الله ته ما بارو بس ز به دې کار ته چرتم نه ګورم پینځه شپږ زر روپیا ما سره وي ته په خدای تعالی یقین وکړه بچی چې زما بچی ته به رسېدې په پینځه شپږو زرو کې په دوه زرو روپیا زما سپي ته ورسېدې باقي به دې ظالمانانو دې کسابانو زما نه خوړې که څه شی به مې ورته جمع کولو چې دا ورته جمع کړم ماتې نه دونه دونه راکړه چې ویلېږم ولا دوایي نه پرېږدم د خوراک شي نه سمدم کچه لوبیا کچه کلول کدا به مې وړو چې یاره دغه خوښ دي دا ولې یو څه که دل دن دل پخې نه چې داسې ماته وکړه دې پټانې مې یہ بند یہ نہیں جا سکتا پانچ سو روپیہ رکھ کے جدید لے گم نہ پیسے مان پتی تری کلا بل چدے چی منشیات ریٹو نہ چدے یوشی نسوک بم دا سمگلنگ نہ کہ اس چدے دل تک یو ریٹ تھے پا امریکہ کے اوپر لنڈن کے بل ریٹ تھے اگے دا وجہ نہ ددی نہ کا سرم ہوئے نو دی ہوئی چیارا مونگ پیداشی ہوئی ددی دا پارے چدے پلو قوم او د خپل بچو د خپل یغه خیال وساتو نو ټولو کې غټه خامی دادا چې پولیس والا په معاشره کې خپل اعتماد بحال کی خلکو تدا پتو لګي چې دا د خپل مفاداتو د پاره ډیوټي نه کوي بلکې د ملک او د قوم د پاره ډیوټي کوي او هغه چې د دې کم اعتماد په دې باندې ختم کړي شوی دی او خلکو دا سوچ دی چې د دروغو جوړولو مشین چې دی پولیس اسٹیشن جوړ شوی دی او په کیسونو کې دا یغه ختم شي د خلکو ته دا یقین وشي ولی چې اوس چې دی چې څوک پولیس والا دی پہلا ځان سره جیب کې پیسے وړي چیرا ضرورت به پیښیږي چې دا سوچ کله ختم شي زمونږ په یغه کې به کرائم ختمیږي او مونږ ته پکار دی چې پولیس والا جوډیشری وکیلان دا ټول خپل کردار ادا کړي د جرم خلاف بل خبره دا چې زه کله روتم نو ما سره خو موبایل ونه زاړه کانټیکټ زما پاغه موبایل کې وا خو جمع تلاشه کې مانه پتانې والا غستو او زما دا خیا ما دن نه اراده کړې و چې بار زوزم زه خپل کما زړه کما ژوندۍ چې رو کم زاړه مرګري او رشته دا به زه ټوله ختموم زه به نه د خلکو سره ملاویږم نه به د خلکو سره زه کانټیکټ کوم او نه به د خلکو سره زه دوباره د کار ته وځم نو زه چې کله روتم مونږ ډیر زیات خوشاله وځي چې دلته راغم موټر وې ته ماته پته نه و چې زما کور کم ځای کې ما نه لا پیښور ټول هېر شي او د دې نقشه ماته پته نه و چې په کومه لاړ شم خیر ما د بل چا موبایل نه کوم ګاډي کې سولې نه سو مرته موبایل سره سره تي یو ابو نمبر راته یاد ورته مې کال وکړو چې کله ټول دا ځینې را وړي دي مرته ابو زه خو راغم پېښور ته او مرته زه کوم ځای کې کوشم ماته وي بس ابو مې ډېر خوشحاله خوشحاله نه جړل ماته وي چې یاره څنګه موټر وې ټول دا ځینې راښکته شي دلته به ماته کال وکړي د دې ځینې به خوځې نه دلته را ګاډي نه کوشم زه دغلته موټر وې ټول دا ځینې خوله کې زه کوشم د لارې خوله کې ابو تما دوباره کالو کومارته ابو يم ز سٹور ولا سره ولاړم دلته یو سٹور دی شوبه مارکیټ سره خواته یا میال ته ز ولاړم ابو می کتو ابو میراو په موټر سایکل مالی زه را وستم کور کې لکه ډیره زیاته خوشحالي و زم کور کې 15 کال شپ کال پچ یو کس راځي هغه پر ډیره غټه خوشحالي خبري ډیر زیات زب ما چې د خپل کور خوشحالي ته کتنو بزمانه خو ازاړه خلک اسیم هیر هیر شوی و بچ دې ټیم ادار سو کته بیا غره مکمل هیر شو خو په دې دوران چې کله ماته سزا سونو شو نو دا ښځه مال راغه یوزل چې یوزل مال راغه نو ماته وی چې په خندا کې ماته وی بخشیخانه کې را سره ناسته و دا سوري دغه کې ملاقات کومه کمره چی په جیل کې هغه ته ماته ما سره ناسته و جالینه خو ماته وی چې تا د غډیره غټه سزا سونو شو په خندا نه جړل نه خپا زه په خپل ځان کې لک شرمنده شو مې چې را دا څنګه ښځه ده خو ماته وی چې مال به طلاق رانه کې په خندا راته وی
مارته منی مرداري پوشو ځکه نه پوشو زه پس غولو کې ګیره متماته مال طلاق دا ټیم د طلاق خبري پوش ما ته وی چې زبر تعالی ډیر زر ملاقات لرازم خو ته طلاق مال ته سوچو کا پوشو کنه غره دې طلاق پچ به دوباره بیا رازم مې زه صحیح نه لړ کې مل مې داسې غپ لګي بس خرچه مرچه را ته جمع کا پرچه مرچه را ل جوړ ک لاړه چې لاړه دا هینه پس پوشو کنه یو هفته پس دوباره بیا راغه چې دوباره راغه بس ماته کاغذ ماغذ دغه کو ماته یې چیرې پدې مالو ګوتې مو تیار شول غو مال طلاق را نو کاغذ ولا مو ماغذ یې کوشلو لود شي اجل نه دې طرف ته مال راکو ملزم امر پس راتی لړۍ کر رہے ہوگے کیا کر رہے ہو هغه چا طرف مرته تو امکان نه بیچ مې رکھ مرته امارا فیملی میټر ہے ا کاغذ موشلو لو نو ما دې تا غټیم د ډیرو غسې نه په خله مال ما دې له درې ځل طلاق ورکو مرته د کاغذی کروي به مې تسکه مرته زه تایم د سره ساته منه مرته دا ما دې زپ تاسو کوم تا مال یو کم سلوخ کاله سزا ختلې ته چې کله روزي خو دې خبر ژوندې به کمړ به مې زه صحیح ده نو کول دې تاسو پرسنټیج وایز خو ائیډنټیفای کول چې کوم علاقې بالکل صفا دي یا دا خو بل ډیر ګران کاری خو میجورټی د سه علاقې دي چې اغل ته د سه دومره زیات منشات او انګریس نشته دي خو کدا د سر زدام وایم چې ګوره دا خو یو د سه کاروبار دی شروع کړي دي د سه یو کرایم دی چې د کی خو اغه سړی خپل زیت ځان رسي چې سو چرته چرته د چا ډیماند وي نو اغه کسان ال خپل اورسي نو دا ویل چې به دلته نشي ملاوي دي او دلته ملاوي دي شي دا ویل ګران کار دي خو زمونږ میډیا رپورٹس وګورو مونږ جنرلی خپل چې د پرفارمنس وګورو نو هغه سره مونږ اندازه لګو چې زمونږ کنن کال مخکې څنګه دلته څومره انګریس او د منشات فروش اوس څومره دی نو هیڅ ډیر زمکه آسمان فرق دی اوس هغه شنه میډیا کوم دومره زیات په دې باندې ابجیکشن نه کیږي لګي دغه مطلب دا دی چې زمونږ چې کومه سټریټیجی لګولې وا هغه رو رو اوس دغه ریزلټس راتل شروع شو او هر انسان چې دی پیدایشي مجرم نه حالات واقعات دے دے تراولی نو چپ دے بانے چھ دے سائیکالوجیکلی یا سائیکیٹرس پتور بانے چھ دے آگا چھ دے اوشی چھ دے دے کوم چھ دے مسئلے سے دے دمونگا لیڈرشپ تا دا مسئلو پتہ نشتا دے نو گری گیو دے او علاج دبل دے کیوں دا اگے دا وجن دا ٹول مسائل دے دا ما هو تقریبا دون کار نه کړي زکه ما ته اوس پهلم مل چې ما تقریبا یو میاش کار کړي دي ما ډیر کار نو کړي پدې یو میاش دوران کې دا د کارخانون اخوانه دا راغستل کې یو خو زیات تر خلک د سيدي چې په هر طریقې راړي خو زاغه خلکو سره نیم ملي شو خو ما د خلکو نوریدلی چې پدې پیښور کې خلکو له لکه مال ورکړي خو دا مونږ براغست د کارخانون اخوا چې مونږ براواغه صدا به هغه خلکو بیا مونږ په خانو کې بند کړ د دینه پس به بیا مونږه سید روان دا زیات تر پنجاب ته پنجاب په ټول علاقو کې دا تقسیمېږي جنرلی ما ہوتا ہمارا بھائی کو چھ داد سے اگر چھ یو 100% ویل چھ بھائی دل تا داشے نشت دے نشت دے دیکھ ز پوائنٹ پوائنٹ کول ڈیر گران کار دے آغا خلقو پس لاڑا آغا خلقو من پس کالو کو بو پس میں چیرہ تراش دا گرنگے چھ بو میال تا لاڑو نو خودشت زمگال تا دیر زیادہ بیزتی میں یو کا جرگے والا من تا خبرو کا جرگے والے چیرہ دا خز تا خپل کور تا بوزا مرد زه خو نه بوزم کورته زما خزه دنه دې پس مالی کورته بوزم دا به ما حرام ده ما ته چې دسی کار دی چې پرې دی کنه نو ما ته چې دلته پرې کې په جرګه کې او د دې چې سس حق کیږي نو دې لا غورګه مرد چې کله حق خبره شي کنه زما حق ته دا و چې داس تاسو دې زی پلارم دا الګ زما حق کیږي پوښ مالی ته سورا کوي زه سید دا الګ ته مال راکې چې دې سس حق کیږي زی ول ورکوم اصل کې اوس خو راته پته نشته ولې چې 5-6 سال منځ کې تیر شو خو لکه داسې راته معلومیږي چې دی لکه خپل کورونه اغستی شي خپل ګاډي اغستی شي نو چې مثال په طور 50-60,000 روپۍ هغه پاټې ته پاتې کیږي نو هر سړی دا کوشش شي چې 50-60,000 بل ته پاتې کیږي دا 50-60,000 هم چې ماته پاتې شي نو ښه ده پوه شو نو کېدی شي چې خپل آیا کېدی شي خپل کار شروع کړي دا اوس ماته پته نشته خو لکه دی به ورسره کرایه کار کولو مخکې یاره په دې یو میاشت کې به زیات نه زیاتې ما داسې چرته کاؤنٹنګ نه دی کړی خو چې ډېر نه ډېر شي نو یا به مې 10,00,000 ګټلې وي یا به مې 15,00,000 ګټلې وي چې هلته به زما خرچه داسې زیاته وه چې دا جینکۍ به ما سره تللی دي جینکو به ما سره څه چل کولو چې مونږ ته به 50,000 روپۍ پاتې کېدې نو 15 کسانو نو 10,000 به ماله راکړي 10,000 به یو خور له ورکړي 10 به بلې له ورکړي 10 به بلې له ورکړي دی به پیسې دغه رنګې په ځان ولې چې پیسې خو به ډایرکټ ماته نه ملاوي دی کنه هغه پیسې خو دې زه بوتل وم ولې دی جینۍ دې سبا دې سبا ته به پیسې ملاوي دي او دې سبا جینۍ چې دې به بیا په ټولو مالیا پیسې تقسیمول منشیاتو سونه کار چې دا ټول حرام دی دا یو لعنت دی پوه شو کنه دا بلې مور بچی ته د پردې مور بچی ته به کول دي
کومګه ځان تخپل ځان ته ګرونه زمام اولاد ده زه چې کله جیل تلاړم ماته پتو چلی دا کنه چې او بیت تعالی کړه نور خلکو بچی تبا کړی داري اوست پخپل ته بچی له دې سړي چې 15 کاله زه چې کله تلم زمام لور ده واتو میاشتو زه چې راغم هغه ماشا الله دا 15 نیم شپږو کال وو نو هغه زه په جندم نه ای ماته کتو بس یره د برانه چې یره د سو غرا غواچانه زم کورته چې چرتنوم کتلې دا زه ټول ته ریکوست کوم او د مينت ورته زه کوم زاری ورته کوم چې مهرباني وکي د لارې نه ځان بچ کی او د خلکو سره لکه مکه نه پاسي چې کوم دا غلط کار کی غلط لارې مالی دی چې پوښ دا ارجی ژوندګي او دا پیسې او دا ګټه دا ارجی ګټه دا پدې کې څه خوند مزه نشته د دې بس اغه خوند مزه چې کله دی او ګټلې بس په ما غټم نه نږي دا جمع پیسې نه دی بللا چې روپیا دی ګټلې د دې پسې بیا لس لګې دا حرام دی اوس کما مثال په تور لس لک روپیا پدې کې ګټلې نو ما لس لک روپیا سه په خپل کور نه دی لګولي وځ زمو په کور کې چاته پته نه و چې دوه بیت سره کار کوي اصل کې دا لس لک روپیا خو مال ګولي خو ما مالک مس کم پلار شل پنځیش لک روپیا بروله ګولي چې زه را خلاص کم خو لک هغه لس لک روپیا خو زما له فایده رانه کنه الټه زما نقصان پدې شو چې زما ژوندګي م تبا شو 15 کال ورګې زما مشومان ورګې زما کور ورګې ټول زبا آیا زبا دې ټول خلکو ته بځدار ریکوست کوم چې مهرباني وکړي د دې ګټه او د دې کار او د دې فیل نزان مهرباني وکړي وساتي ګرانو کتونکو منشيات یو لعنت ته او دغه لعنت خلاف ټول قوم لا یو موټی کېدل پکار دي د فتنې په دې دور کې په والدینو ذمہواری نور هم سیوا شوې ده چې د خپل بچو تربیت باندې سیوا توجه ورکړي او د هغه باندې نظر وساتي چې د هغه کم حرکت ته چرته تک را تک دي یاران دوستان دي آیا هغه خو په سم جرمونو کې ککړ خونی دي آیا د هغه دوستان محفلونه چې کوم دی پای کې غیر قانوني کارونه خونی کیږي په دې باندې زیات تر سوچ پکار دی د ځوانانو لهم او په دغه د اوبید چنن کوم کې سم تاسو ته ور ولادار ځوانانو لپاره ډیر زیاته د عبرت ده دینول سبق اغستل پکار دي چې اوبید خوډیر په اسانه باندې د جرمونو دی دنیا ته راغلو هغه دغه پیسې توکته دغه لایف سټایل توکته خو هغه ته دغه انجام پته نه وکړه چې هغه دغه انجام اور سی دوغه ته معلومه شوه چې هغه ټولی پیسې کمې د غټلې وي په منشياتو کې اغه هم تنه هم لاړې د بدنام هم شو کې د هم او خوړو ټوله فیملی او در دې دله اغه ته نقصان ورسېدو اغه ته چې کم دینو خفغان ورسېدو خو بیا هم اغه د دې جرمونو نه اوس وتل واړي او دغه جرمونو د دنیا نه وتل اغه د پاره سمره ګراندي د لاب سوچ پکار دی او دغه ځوانان دي د اوبید دغه کیسینه عبرت واخلي د پروګرام وخت سره ترسي اجازه غواړو د الله پامان